او د خاندانی مشکلاتو دویمه وجه د مور او پلار طرفداری د طرفداری او ساده تعبیر ما وکړو چې موږ ټول په پوه شو چې دا پلار چې د کور بادشاه دی او پیغمبر علیه السلام ویلی دی الا کلکم راع وکلکم مسئول عن رعیته چې اخر کو هر فرد یو ذمہوار دی د چا ډیره ذمہواری او د چا لګه او د هر مشر نه به د خپل رعیت ته پوښ کیږي نو کله د زامنو جګړې د بچو جګړې هغه د پلار د بې احتیاطۍ د وجې نه بې احتیاطي دا چې یو زوی څټ ته رسولی او بل ته د دشمن په نظر ګوري د یو زوی بچی چې هغه ته ګلونه ښکاري ټیک دا د الله رب العالمین نظام دی ځینې زوی یو شان دی ځینې بل شان دی د زړه محبت باندې چاته ملامتیا نشته ځکه محبت د انسان د وس نه اخوا دی خو نور عام جامه بلکې ته زمونږ د مشرانو پلرولي وګوره چې دا څومره ښه پلارانو عمر ابن عبدالعزیز چې دا ډېر یو نیک بادشاه تیر شوی دی دا تابعي دی دا داسې ښایسته سیرت لري چې د ده سیرت وګورئ ځکه د عالمانو د صحابو په سیرت کې د انسان تربیت کېږي تربیت لکه بالکل چې صحابه ژوندي او ته د هغې نقشې د زندګي ته ګورې او ځان برابرې په سیرت کې دومره فواید دي نو عمر ابن عبدالعزیز یو زوی و هغه ورته ویل چې بچیا والله انی لاحبک زما د الله په ذات قسم یې چې ګوره زما ستا سره مینه ده ډېره زیاته مینه مې ده خو بیا دا ورته ویل وما استطیع ان اوسرک علی اخیک باللقمه مینه مې سره ډېره ده وګوره زما یو شان د بچي وي زه په بل بچي باندې په یو نوڼۍ م تا نه غوره کوم یوه نوڼۍ نه ده چې دوه نوڼۍ یو به ستا یو به د هغه چې درې یو به ستا یو به د هغه یو بل به نیمه دې وجه نه حدیث کې راځي ای مسلمانانو د الله تعالی نه ویرېږئ او د خپلو بچو منځ کې عدل کوئ عدل بېانصافي د نه ونشي بېانصافي د نه ونشي ځکه دې کې به عدل کې زمونږ د سلف باره کې دا راځي چې هغوی به یستحبون ان یسووا بین اولادهم حتی فی التقبیل چې صحابه کرام تابعین هغو به د بچو منځ کې دومره عدل کوو چې یو به یې ښکل کو بل به یې هم ښکلوو ځکه بچی د پلار ته ګوري په دې باندې هغو زړه ته ډېر تکلیف رسیږي نو بس دا دی چې د زړه محبت کې د انسان وسه نشته نور د کورني مشکلاتو کله کله وجه دی په دې کې بیا بل نقصان دا دی چې کوم مور او پلار پرخ کوي یو بچی خفه کېږي العیاذ بالله بیا په غټه ګناه کې اخته شي چې د مور او پلار نه عاق شي عاق او د دې اوله وجه دی چې د پلار پرخ چې دا موږ بچو کې پرخ کوي او زه د ده نه خفه یم